په لاهور کې چې دی نو یو افسوسناکه واقعه راغله ده. د یو کور چې دی نو 11 کسان چې دی نو د دنیا نه رخصت شول او 11 جنازې چې دی نو د یو کور نه ووتې. واقعه راسره مکمل واورئ، په مکمل تفصیل باندې پویه کومه. په هغو باندې چې دی نو 3 منزله چت چې دی نو رالوېدلی دی او هغه چې دی نو د دنیا نه رخصت شوي دي. دا فیملي د څه دپاره چې دی نو دغې بلډینګ ته تللې وه چې 3 منزله بلډینګ و چې هغه پرې رالوېدلی دی او دوی مکمل طور باندې په هغه ملبه کې ډوب شوي دي. د یو ماشوم سالګرې فیملي چې دی نو هغوی دا کوشش کړی و، د فیملي ویل که نه چې مونږ لاړ شو او د دې سالګرې چې دی نو مونږ په دوم دام سره چې دی نو مناو کړو. دوی چې دی نو سالګرې مناواله. هغه چت چې دی نو ډېر زیات کمزوری و، 3 منزله چت و. دوی په اولني چت کې وو، نو اخرنۍ ایسته کې ټول چې دی نو په هغو باندې رالوېدلي دي. د هغه چې دی نو هغه سالګرې په ټیم کې چې دی نو په هغو باندې دغه 3 واړه چتونه رالوېدلي دي او هغه پکې د دنیا نه رخصت شوي دي. یار ډېر افسوس واقعه راغلی دی یار په لاهور کې چې دی نو یوه فیملي مکمل طور باندې د دنیا نه رخصت شوي ده. بیا ریسکیو والا هم چې دی نو راغلل، هغه چې دی نو د ملبې نه چې دی نو دغه راویستل او بیا چې دی نو دوی چې دی نو جنازې یې وړلی شولې. یار دغه چې دی نو 11 کسان د یو خاندان مکمل طور باندې د دنیا نه رخصت شول. قیامت په دغه کور باندې چې ځکه چې 11 جنازې په یوه ورځ باندې چې دی نو د یو کور نه وځي، نو دا بالکل څوک نشي برداشت کولی. یار ډېر د افسوس مقام دی، سړی په ژړا باندې مجبوره کړي، ځکه چې د دنیا څه زندګي ده. په دې کې یوه ماشومه داسې هم وه چې هغه ماشوم چې ده نو په لاس کې موبایل نیولی و، په هغه باندې د پاسه ملبه راغلې وه او په هغه ملبه کې چې دی نو هغه ډوبه شوې وه، په هغه لاس کې چې دی نو موبایل نیولی و او هغه نه چې دی نو ساه ختلی وه. یار ډېر د افسوس مقام دی. الله پاک دې په موږ باندې خپل رحم وکړي. د دنیا دغه ژوند دی که نه، سالګرۍ له تللي وو، هغوی خوشحالي منوله، خو هغوی ته څه پته وه چې موږ به چې دی نو د دې ځایګې نه ژوندي نه ځو، زموږ لاشونه به چې دی نو د دې ځایګې نه ځي، بالکل چاته پته نه وي. نو زندګۍ هېڅ پته نه لګي چې کله موږ د دې دنیا نه ځو. دا خو فاني دنیا ده، پته نه لګي چې کله موږ د دې دنیا نه رخصتېږو، یا به هم قبر نصیب کېږي یا نه نصیب کېږي. خو بالکل چې دی نو خپله زندګي په ښه طریقه باندې تېروئ او بالکل چې دی نو چاته تکلیف مه رسوئ. د دنیا دغه زندګي ده، تاسو وګورئ. دوی چې تللی و د ماشوم سالګرې وه او دوی چې دی نو هغه مناواله، دوی ته څه پته وه که نه چې موږ به واپس ژوندي کور ته رانه شو، موږ به په کټونو کې راوړو، زموږ لاشونه به په کټونو کې راوړو. یار دوی ته څه پته وه. یار ډېره افسوسناکه واقعه راغله، سړی په ژړا باندې مجبوره کړي. قیامت پرې تېر شوی دی یار په یو کور باندې، ځکه چې ریسکیو والا راغلو، هغه چې دی نو ما په خپله ویډیوګانې وکتلې، هغه چې دی نو خپل بھرپور کوشش وکړو، لاشونه چې دی نو راویستل، خو هغه بلډینګ چې دی نو مکمل طور باندې ډېر خراب و. هغه چې دی نو هغه پرې رالوېدلی دی، په سر بلډینګ چې دی نو په دویم رالوېدلی دی، دویم چې دی نو په خیرني باندې رالوېدلی دی، نو ایسته کې ټول هر څه چې دی نو ختم کړي دي. یار په دې باره کې تاسو څه وایئ ښه باندې کمنټ ضرور وکړئ. خو زما څومره پښتانه ویډیو ورسره شیر کړئ، یوه ډېره افسوسناکه واقعه راغله او د نورو ملګرو سره ضرور شیر کړئ.